لګای طرف ته بیایي پوهېږم لکه اوس مې زندګۍ طرف ته بیایي ستا مینه مې د ځان سره ځوانۍ طرف ته بیایي او چینار چینار ځوانۍ دې یم د ګوتې نه نیولی چینار چینار ځوانۍ دې یم له ګوتې نه نیولی په پورته مې د ځان سره سپوږمۍ طرف ته بیایي او که هر څومره منکرم د یار حسن مسلمان کړم که هر څومره منکرم د یار حسن مسلمان کړم باغي باغي فکرونه مې خدای طرف ته بیایي او پښتون جانان نزار شم خدای عادت پکې دی پښتون جانان نزار شم خدای عادت پکې دی وړې وړې خبرې دشمنۍ طرف ته بیایي او ښه نیت د سړي سوری وي نیت ښه لره خالده بد نیت سړی په خپله تباهۍ طرف ته بیایي خیر دی جانانه زه به خپلې سترګې وتړم زه به دا خپلې شونډې کلکې کلکې وګنډم زه به په زوره ستا نامه د زړه نه هېره کړم چې ته دا غواړې زه به دا سختي هم تېره کړم بیا هم جانانه که زه تا محسوسولی شم تا په خندا خندا خوبونو کې لیدلی شم په پټو سترګو دیدنونه ستا کولی شم بیا به له تا نه صبرېده زما د وسه نه وي بیا به له تا نه بیړېده زما د وسه نه وي که بیا هم وایې چې ما هېره که ما مه یادوه بیا ګل ته ووایه چې ګل دې خوشبویي نه کوي بیا نور ته ووایه چې نور دې رڼایي نه کوي بیا اور ته ووایه چې اور دې سوځېدل پرېږدي ستور ته ووایه چې شپه کې ځلېدل پرېږدي که ته دا وایې چې دا هر څه د فطرت برخه ده بیا زما هر یو کار زما د محبت برخه ده خو د پښتو په یو ټغر کار د مینې په تارو ګنډه د زړونو پرهرونه روکېږي دا بې مینې زندګي دې رانه وجني د مینې په تارو ګنډه د زړونو پرهرونه روکېږي دا بې مینې زندګي دې رانه وجني دشمن درته د مکر او فریب د زهرو ډک دی ستا لاس دی او ستا لاس کې د پردو خلکو ټوپک دی په ځان هم نه خوږېږي زړه دې څنګ د کاڼي کلک دی خپل ځان ته دې پخپله اچولي دي اورونه د خپلو دشمن شوي پردي دې رانه وجني خپل ځان ته دې پخپله اچولي دي اورونه د خپلو دشمن شوي پردي دې رانه وجني په اور د جهالت دې کړه د علم شمې بلې راپورته کړې بیا د پتنګانو ډلې ډلې دا سختې د ژوندون په هنرونو کا بدلې الوت په پورته وکړه مسخر کا اسمانونه د نر بابا بچیا بې ننګي دې رانه وجني الوت په پورته وکړه مسخر کا اسمانونه د نر بابا بچیا بې ننګي دې رانه وجني لا اوسم د وخت واګي ستا په لاس کې دې نیک بخته لا اوسم د بادشاهي لا ګزار نه له تخته لا اوسم خپله برخه اخیستلی شي له وخته د ذهن نه دې وشلوه د یرې زنځیرونه خالده ګنې دغه غلامي دې رانه وجني د ذهن نه دې وشلوه د یرې زنځیرونه خالده ګنې دغه غلامي دې رانه وجني یو سندره ده د امید په نوم باندې د نظمي صاحب راته سمیرا کړې ده ژوند د دردونو نوم دی د تکلیفونو نوم دی تیرې د
د حد نه چې سیوا شي نو سحر راځي ورځ د اختر راځي زما دلبر راځي تیارې د حد نه چې سیوا شي نو سحر راځي ورځ د اختر راځي زما دلبر راځي خدای به یو ځل رڼا رڼا کړي دا تیارې د هجر جانانه تیرې بشي دا ورځې او شپې د هجر وږمې وږمې د سپرلي دا لامې د سپرلي لکه مودو پس چې خپل کور ته مسافر راځي ورځ د اختر راځي زما دلبر راځي سترګې د تورې شونډې د سرې کا سترګې تورې که هېڅ غم مه کوه شونډې د سرې کا سترګې تورې که هېڅ غم مه کوه د خپلې مینې قربانۍ باندې ماتم مه کوه عشق امتحان غواړي زړه غواړي ځان غواړي ډوب چې دریاب کې شي لاسونو لا ګوهر راځي ورځ د اختر راځي زما دلبر راځي حالات که هر څه کوي کړي به څه کولی نشي تاریخ ګواه دی پښتانه څوک روکولی نشي دا سلسلې د ژوندون دی مرحلې د ژوندون نور پسې سوری وي په سوري پسې نمر راځي ورځ د اختر راځي زما دلبر راځي دا هر طرف ته خاموشي خاموشي حاصل ده زړونو کې اور مټو کې زور بېوسي حاصل ده بس یو طوفان خالده دی را روان خالده دا چې وږمې ده په سرلي ده لر او بر راځي ورځ د اختر راځي زما دلبر راځي ژوند د دردونو نوم دی د تکلیفونو نوم دی تیارې د حد نه چې سیوا شي نو سحر راځي زما دلبر راځي ورځ د اختر راځي نور لمن سے خواهم ذرا خوانده سموالو انذرانو خوړه د ګلابونو او ګلانو خوړه ستا ګلابونه او ګلان څه شو دا ستا د غاړو انذران څه شو خراته یاد دي ستا دا سپینا لمن چې و د سپینو سپینو شګو ډکا سپینو اوبو کې د دا سپینې شګې لکه شیشه د ملغلرو ډکا خراته یاد دي سماشم نوما ته به ماشوم شوې لوبې دې را سره که به خفه شم په ژړا به شومه دغسې ته هم جړېدې را سره همزولي ټول به ستا په غاړه ناستو څنګ به دې شور کړو خندېدې را سره که به زه سیله مازدیګر وتم ته به په هره لاره تلې را سره مونږ به پاس که په اسکول کې شولو مونږ سره تا هم خوشحالی کړي دي تا به
اسکول کې پسیالۍ کړي دي زما د پیغلو پردهداره خوړه د مشرانو شان هوښیاره خوړه لکه چې څنګه مشران لاړه دغسې ستا هغه دوران لاړه کچه کورونه د پاخه کړه زمون خو ځان د خاورو سره خاورې کړلو زمون د دوه چته بنګلې په ارمان د خاورو سره خاورې کړلو زما د کلي ګیله منا خوړه منم زمون نه مرور خوبی که راته خوله باندې ویلې نشي پټ په زړګي پر هر خوبی مون خود غرضه خود پرسته خلکو ستا د وجود نه جایدادونه جوړ کړل مون قاتلان ستا د ښایسته د کلي مون ستا سینه باندې کورونه جوړ کړل ستا سوری شوي کندې کندې وجود ما نه ګیله کوي پیغور راکوي چې درته ګورم سوځېږم زه مال د مینې په ځای اور راکوي لکه ساتلې مشرانو چې وي زه دې اوس هغسې ساتلی نشم خوړه اوس لاړ شه چېرته بل کلي ته خالد دې دې حال کې لیدلی نشم خپل زخمونه ښکلوم خپلو څړیکو ته تودېږم هره شپه مې شوګیره وي کله لږه کله ډېره د پردو خبرې اوري د پردو په خوله تېروځي له صابره مې ګیله وي کله لږه کله ډېره خپل غزل درته وایم چې